تودي ريجي دي خراشه سخه ريجي ها دوسه ريجي ولي ريجي اشانه ريجي تعالى ولي ما دسه زناور ام زنا چکو اما ايه اقرض نه ريجي پیسو باندې ريجي ها دسه پیسو باندې ريجي ما جن پي تا چې صاحب لا خدمت پیسې باغي باندې ريجي هغه بکل راګي رشته پدنه دکومه نه راګي کلا پرون پرون خو تیر نن وایا هغه نن به سټیم راکی ها نن به سټیم مال پیسې راکی پرون نن نن راکی ما خو نن پیسې پکار دي کنه را لقد سبوكي او کو را دینه کړو کو به می گیر کړو بیا او کو بیا می گیر کړو او کو را دینه کړو بیا به دې دا کوله خدا صحیح شو بلا ما ته کوي